دا یو دوه مسلې دي. یو مسله خو دا ده چې قرآن مجید د چا نه په غلطۍ باندې پرېوت، ده باندې څه کفاره ده؟ سفاره پرېوته، قرآن مجید پرېوت، یو دینی کتاب د لاسه پرېوت. خطا و نسیان پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي دا معاف دي. چا نه خطا وشوه، چا نه نسیان په هیره باندې څه عمل وشو، دا معاف دي. قرآن مجید څوک په قص باندې نه غورځوي، په خطایې به غورځېدلي. نو بس چې په خطایې باندې پرېوت اسم نشته. بعضې خلک لږ ډېر یارېږي، یاروي زړه کې چې یاره خامخا چې څه خو تپوس مونږ نه دا کوي چې یاره څه خو صدقه په کار ده، خیرات په کار دي، څوک مونږ نه قرآن مجید پروت دی؟ اول خو څه شته نه، خو هسې د خپل زړه اطمینان دپاره که لږه صدقه وکړي ورکړي، نو دې شته لازمه پې نه ده، خو که ویې کړه نو بهتره ده. الله به دغه صدقه هم قبوله کړي، او الله به دغه خطا خطا خو هسې معاف ده، الله به ورته معاف کړي، خو څه شته نه په دې باندې. دا د حج ورځې دي. دا بل سوال دی، د عرفات او مزدلفه کې دواړه مونځونه وي. په عرفات کې د ماسپښین او د مازیګر مونځ جمع کوي، او په مزدلفه کې د ماښام او د ماسخوتن مونځ. ډېر حاجیان صاحبان دا کوشش کوي چې مونږ مسجد نمیرې ته ورسو او هلته مونځ وکړو. مسجد نمیره کې یقیني چې مونځ وشي نو ډېره ښه او بهتره او لا ده. خو په دې نن وخت کې دې رش کې چې دا کوم خلک وي، هغې کې نه مسجد نمیرې ته تلل وخت ضایع کول دي. اوس ته خو معلم سره معلم به ته بوتلي هلته یو ځای کې به تاله خیمه لګولي، او ته کوشش کوې چې زه ځم مسجد نمیرې ته، نو مسجد نمیرې ته به لاړ شي، څه ځای پورې به لاړ شي، یو خو به دنه لار روکه شي نو لا اوبه نه رسي. بل دا ده چې ستا په دې تلو باندې ستا ټول وخت ضایع شو. دقه لږ وخت دی، د سبا راختو نه وروستو تر ماښام مانځه پورې ټیم دی، دا ستا قیمتي وخت دی. الحج العرفه، پیغمبر علیه السلام فرمایي حج بس عرفه ده. نو د عرفات میدان کې عبادت دی، دعاګانې دي، دا منځونه دي، نو هغه ټیم تا ضایع که ته منډې وې مسجد نمیرې ته ځان رسي چې زه امام سره مونځ وکړم، نو دا یو مشکل کار دی. وخت به هم ضایع کړي هسې خپل، او اوبه هم نه رسي، اکثر خلک ونه رسي. ښه او بهتره دا ده چې خپله خیمه کې د ماسپښین او د مازیګر مونځ وشي. څنګه به کېږي؟ مسجد نمیره کې به خپل مونځ کېږي، هر څوک خپلو خپلو خیمو کې خپل ځان له ځان له مونځ کوي، د جمع مونځ کوي. د ماسپښین په وخت کې د ماسپښین مونځ د ماسپښین په وخت کې وکړي، زموږ د احنافو په مسلک باندې، او د مازیګر مونځ چې کله مازیګر ټیم داخل شي نو بیا د مازیګر مونځ وکړي. آسان کار دی، ښه مزیداره خیمه ده، مونځ پکې وکړه، او د ماسپښین په ټیم کې ماسپښین مونځ وکړه، جمع سره اذان هم وکړه او اقامت، اذان او اقامت سره شرط خامخا وکړه. د مازیګر مونځ شو، ټیم شو، نو بیا په اذان اووکي او اقامت په موکي، هلته هم دقسې کېږي، په خیمو کې خلک ځان له ځان له دقسې اذان او اقامت سره بیا د مازیګر مونځ وکړي. دا جمع بین سوالاتین چې ده، چې مونږ وایو چې دا دواړه مونځه به راجمع کې، نو د هغې دپاره امام شرط دی، او امام په مسجد نمیره کې دی، خو هلته دی. نو هلته که څوک کوي نو هغه د ماسپښین په وخت کې د ماسپښین مونځ هم وکړي او د مازیګر هم وکړي. نو د هغوی مونځ هلته صحیح دی، خو چې څوک ځان له دلته خیمو کې مونځ کوي، نو د هغوی مونځ د ماسپښین په وخت کې به د ماسپښین مونځ وکړي، او د مازیګر په وخت کې به د مازیګر مونځ وکړي. دقسې چې بیا راشي کله مزدلفې ته، نو مزدلفه کې د ماسخوتن په ټیم کې ماښام مونځ ټیم ختم شوي، نو خلک چې را رسي نو د ماښام مونځ ختم شوي. خو که څوک روم رسېدل، نو د ماښام مونځ به په لار کې به هم نه کوي، بل ځای به هم نه کوي. د ماسخوتن ټیم چې داخل شي، نو د ماښام او د ماسخوتن مونځ دا دواړه به وکړي. د هغې طریقه دا ده چې اذان به وکړي، بیا به اقامت وکړي، نو د ماښام مونځ به وکړي. نو چې د ماښام مونځ جمع سره وشي، نو دا سنت به نه کوي، بل دا پرېږدي. بیا د ماسخوتن مونځ به ورپسې سمدستي اقامت پو کې، اذان ته ضرورت نشته. په یو په دوو اقامتو باندې دا د ماسخوتن مونځ به وکړي، په جمع باندې.
نو چې د ماسخوتن مونځ مو کی نو بس بیا د ماخام غ سنت پاو کی بیا به د ماسخوتن غ دو رکعت سنتو کی او بیا به ور پسې وې ترو کی په دې طریقه به د سنت ور سره او کی دا مونږ ته فقها او طریقه خودلې نو د ماخام او د ماسخوتن مونځ دا دوه یو ټیم کې وشو د ماسخوتن په ټیم کې وشو خو طریقې دغه ده چې اول د ماخام مونځ به وکړي درې رکعت په جمع سره سنت پې پرې دی بیا به د ماسخوتن مونځ وکړي بیا به چې دی نو هغه سنت د ماخام د ماسخوتن او بیا ویتر دا به ورپسې وروسته بیا وکړي بیا ټوله شپه عبادت کې ده او شپه هلته خلک په عبادت کې مزدلفه کې تېره کړي خو د مونځونو طریقې دغه ده چې په عرفات کې د ماسپخین مونځ د ماسپخین په وخت کې دی او د مازیګر مونځ د مازیګر په وخت کې دی او په مزدلفه کې د ماسخوتن په ټیم کې دواړه مونځونه دي په یو اذان او دوه اقامتو سره دا طریقه ده په مزدلفه او په کې دلته جمع بین صلاتین وشوه او هلته چې دی نو ځان له ځان له وشو دا طریقه ده دا فقها مونږ ته ښودلې ده حاجیان صاحبانو له پکار دي چې حج له ځي چې هغوی د حج مسایل هغه زده کړي الحمد لله علم ډیر شوی دی ال تر روزانه حاجان صاحبانو ته دروازه روزي اعمال تقسیمیږي او خلق وته وی راضی وته ال ته معلمان نور خلق سکالران راضی نور خلق راضی د حج طریقې بیانای سبب وسکو اتم از الحج شو اوس چې نو مینا ته روانیږو نو د سبا دروازه ټول اغه اعمال وته اوخی چې سبب مونږه دادا چلکو نو بیا چې نهم از الحج شنو بیا وت طریقو خو چې سبب وسکو د عرفه دروازه بسکو بیا بس د اختر دروازه بسکو قربانی بسنګه کو شیطان د روزانه دروازه روزي اعمال ال تخودل کی خدا د چ سړی د زینه تیار لا شي سناسه تیاری د زینه مو کی زکه هم فریضه ده چې هم فریضه ته علم حاصل شي چې پوهه حاصل شي چې به علم سره ونش الله دې موږ ټول له عمل کولو توفیق راکړي الله دې حرمین او زیارت زموږ د ټولو نصیب وکړي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد خدای زموږ ټول شری حاجات پوره وګرځي مردگان د اهل اسلام هم وبخي بیمارانو ته خدای شفا ورکي زموږ حاضر جمع سه شری حاجات دي خدای ټول شری حاجات هم پوره کړي زموږ په حال باندې رحم وکړي ظالمانو مفسدانو په امان کې اوساتي حاجیان صاحبان روان دي الله دې د دوی دا حجونه قبول او مبرور وګرځي الله دې وته آسان کړي الله اذا هم فريزه دا غوي په طریقې سره ادا کړي الله دې په خیر او عافیت سره ورسي او الله دې په خیر او عافیت سره واپس راولي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين سنت کوي خدای وکړي.